خیبر پختونخوا پولیس انسپکټر جنرال اختر حیات خان نن د میګور سواد سی ٹی ڈی د ماکه د زی دوره کړی دا آی جی پی دوره دوران د شهید شوی انسپکټر عبد الله رهایشګاه تم ورغلی دی. انسپکټر جنرال خیبر پختونخوا د غمزپلی خاندان سره د خواخوږی او تعزیت اظهار کړی دی. آی جی پی د شهید شوی کورنۍ سره فاتحه خوانیم کړی دا. آی جی پی ویلی دی چې شهید شوی تنانو ته د الله پاک جنت الفردوس نصیب کی، د غمزپلی خاندان ته د الله برداشت توفیق ورکړي. آی جی پی د شهید شوی عبد الله د قابلیت ستاینه کړې ده. ویلي دي چې شهید شوي قربانیان به قلم نه ضایع کیږي. آی جی پی د شهید شوي سب انسپکټر ماشومان د سینې سره لګولي او ماشومانو سره بے لوسه مینې اظهار کړی دی. آی جی پی د کابل سواد د ماکو نه متاثره عمارتونو معاینه کړی ده. سواد پولیس دستي انسپکټر جنرال ته سلامي پیش کړی ده. آی جی پی اختر حیات خان په یادګار شهدا ګلونو صادر وغوړو. آی جی پی دماکه کې متاثر عمارتونو واپس بحاله احکامات جاری کړی دي. آی جی پی اختر حیات خان د منګوري پولیس سټیشن دورم کړی ده. د تانو مختلفو حصو په شمول حوالات، کوټ او بیرکونو معاینه هم کړی ده.